چې شکیر اوجه دیتو په دې خبره ځان پوه کی شکیر اوجه دیتو چې باقی دنه تعین ناراضي او کله یو سړی عادت ته چې د شعبان په اخر کې روجي یو نیسی یا دو نیسی نه وي نیسی باقی پابند نشتی خو یو سړی عادت نره او هغه د شعبان په اخر کې یو روجه دو روجي نیسی نه دا بنه نیسی یا په دې نیت باندې نیسی چې زمان و رمضان خراب شي نبی ابو روجه نه نیسی او که عادت وي نبی دغه د پار سره پابند نشته ده لہذا دا حدیث کما ابن ماجه به حقی نقل کړه ده نو په جمله ثبوت لري په جمله معنا دارا چې امام به حقی نقل کړي ډېر روایت را جمع کړي مولانا عبدالحق نقل کړي دهلوی ډېر روایت را جمع کړي دي ناغه وای چې په جمله ثواب شته یو حدیث دي سنیش دره چې پاغه باندې د شعبان د شپې عبادت او د شعبان د ورځې د پنځمی روزه دا ثابت شي لیکن پی ټول روایت را جمع کی نو پل جملہ حسن لغیر ہی تبور سیگی نو پدی وجہ بیدات پورتا ہونا ہوئی چی بیدات نرے تدش پی سوک زانی موز کے خود تعین پر کدہ رکاتون نشتے سل لکاتا شل لکاتا و سل لکاتا چی سمرا موز کولا شی بلکہ ٹول شعبان موز کولا موز کولا با دیزی کی تبرا ہو رسیگی جا بکی کو دویم نمبر دارے چی دگر ہو جا که فرض که تب دیوی چرا پل جمله ثابت تر مانا سر نسل روایت پر کشتا دی ولیکن نه فرض دا نه واجب دا نه سنتی محقت دا پر مستحب کم خبری دی دیسی یو روایت تیش تر چرا تبی سوا گی تبی قسم ہو خوری چی خام خبر رو جنی سما نو چی کم دیسی یقینی ثابت نه دی کنا او تاغی تا مستحب دا غی نه مخی رو جول دینی سی رستو تی رو جول دینی سی یا ای شروع کد چانا تی اللہ سمی نه شروع کد یا اللہ سمی سو اللہ سمی پل سم ونی سا ایام البیز جستا شعبان من پکیرش ایام البیز من پکیرش چیر ټول غره روزه چې دا چې نفلی روزه سره نه سي دا درې روزه غره روزه دي نفلی ایام البیز ته وي دی الله سما سوال سما پیند سما دی الله سما سوال سما پیند سما ته نبی علی السلام د دهر د زمانی روزه ویل دي څنګه یو نی کی پلس باندې دا یو نی کی دا پلس دا نو د درې روزو نه دیر یا 33 روزه جوړی شوی کپرس کدا یو روزه تی بهاري یو روزه تی بهاري نو بیا 33 شوی او کپ دی لسو کی دا یو دن نوی نو بیا دی 30 جوڑی شوی نو دیر سو جی کنے سارا دریو نو جوڑی شوی پا بارا کیا لزر ورکا نو بارا تیا 36 360 چی کنے روجی تی جوڑی شوی 360 روزی شوی ستا چی کنے دہر دی تیجی کی زمانی دار در طول نبی تری روجی آغا پا نوافل روجو کی امسر آغا دا دی چی دی اللہ سمہونی سا سوال اللہ سمہونی سا پین اللہ سمہونی سا دیتا ایام البیز ہوئی ایام البیز پا دی کس پاگمائی پوری نو چې کله ته دا روجه ونی سینو د شعبان هغه روجه وبکی راشي لیکن ته ټول عمر چې کومه دینه مستحباتو او د نور نفلي عبادت ته جوړ نه هو بدخې یو روجه ته چې راشه په دې کې دومره ثوابونه دي دغه ثوابونه به ثابت تري پیسې او روایت به ثابت تري اس صحیح روایت په باب کې نشته الا دا چې روجه په جمله ثابت را لکه سرنګ چې په دې کې رسوم نهارا فإن الله ينزل نو دې حدیث په مقابله کې صحیح روایت د نور بخاری او د مسلم او د نور احادیث د کتابونو ثابت دي چې پروردگار د شپې په اخره کې په درېمه حصه کې او د نصف کې هغه آسماني اول ترازی نو بیا ردی او دای په منځ کې سفر راغی چې تبه کې وې د دې فضیلت ته دینه ثابت دي چې پروردگار چې کوم دین هغه آسماني اول ترازی ټول خلق معاف کړي